adesso per andare a fare forse un po' solo più su figlio او په صورت یوسف کې مونږ اتیا نمبر آیت رسیدلی وو یا یو اتیا نمبر آیت چې د یوسف علیه السلام وروڼو ټولو مشوره وکړه او په هغو کې هغه مشر ده ووي چې زه خو واپس نه ځم تر څو چې پلار اجازت نه کړی او یا الله فیصله نه کړي او تاسو ته پته ده چې مخکې هم یوسف علیه السلام هغه زموږ د لاسه د پلار نه جدا شوی دی نو زه نشم تللی لاړ شي پلار ته ده ووایي چې ستا زوی غلا کړې ده او مونږ هغه خبره کوو کوم هم چې لیدلې ده په غیبو باندې مونږ نه پوهیږو هغې نه مخکې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واسأل القرية التي كنا فيها او تپوس کدا کلینا چې مونږ پاغې کې تپوس کدا کلینا مطلب نه چې کلی د دیوالونو تپوس کا تپوس کدا کلی د اوسیدونکو نه چې له سخي سوا هغه به درشته خبره وکي والعير التي اقبلنا فيها او داغ قافلین چراغلی و منگ پاغی کی داغوی نتا پوسکی لسقی سوا غبرتن بشتی خبروک و انا لصادقون او یقینا من خامخا رشتنیو قال بل سولت لكم انفسكم امرا او یعقوب علیہ السلام بلکه خسته کړی تاسو ته نفسونو تاسو یو کار بیا هم دغه دې ذهن ته دا خبره نه پرېوت چې د زوی غلا کړی ده نو ناشنا خبره ده هغه مشر چې دی هغه شرم خو خوړو ده چې دی غلا وکړه خو بیا تاسو څه خبره چې دی نو تیاره کړې ده دا خبره ذهن ته نه پرېوت فصبر جميل نو کار زما صبر خیسته دی صبر بکوم دا صبر چې دی خلاص یا شباب صبر چې لري د مسلمان اصله ده او د دې اصله ده د انسان سره چې په هر ځای کې په کار راځي هر ځای کې صبر د الله سبحانه وتعالی په تقدیر باندې رضا او چې الله سړي کړی دی بس وزه پر راضي یم نو یو زوی نه دوه زامن ته ورک شو بلکې درې همه شروع پاتې شو هغه زه واپس نه ځم چې د هغه نوم روبینو یو یوسف ته بل بنیامین او بل روبین درې زامن د ځنه پاتې شو او بیا مو فصبر جمیل عسى الله ان یاتینی بهم جمیعا نږدې ده چې الله به راولي ما ته دوی ټول الله به ټول راولي ټولو کې د درې وړه دننه رالو إنه هو العليم الحكيم يخيرنا الله بها حكمة والدين وتولى عنهم أو أوردوا داوينا داوينا يترفتش يعقوب عليه السلام داوينا يترفتش وقال ويوي يا أسفا على يوسف
هاي افسوس دي په یوسف پسې یعنی زړه دې داسې لروت دغه مغاواز هاي افسوس ته یوسف کوم ذکر به وبيضت عيناه من الحزن او تک سپین شو سترګي دغه د وجه د غمنا فهو كظيم نغاد غم ندكو مصيبتنا بدو ما درشيو جي اغسطر جيس بني شيو او دا على كي جي كلا انسان دا اوخ كي مسلسل او بي جي اوخ كي او بي ان ايدر از استر جي اغس بني شيو يو دا يو مصيبت اغه د چې اغه یوسف علی السلام ته ورکشه د مصیبت اغه دویم زوی کوم چې بنیامینو اغه تیم پاتې شو نو درې مصیبت اغه مشر زوی چې کوم دی اغه پاتې شو دا ټول مصیبتونه چې په دومره سپینګیری انسان باندې راځم شو نو سترګې الله وی دغه غم د لاسه سپینې شو خويا دي بك يوسف عليه السلام كوزي دي بنيا دي غم داغو وقال يا أسف على يوسف زامن وتنسيهتك وقالوا يا وي تالله تفتو تذكر يوسف قسم بالله تامشي يا دي يوسف حتى تكون حرضا ترديت شبخوار او تكون من الهالكين يا بشير ملكي دنكنا دا غم بده ملكي وي او دا غم بده خوار كم زور بده كي نخم تاسول دا غم ور كره او بات ولتنا سيطونا كول جدا غم بده خراب كي دا غم بده ملكي قالوا يا انما أشكو بثي وحزني إلى الله يقين نخكاركم الدرد أو غم مخبل اللات تصدقوا ما سنجي زمان جلاء فرياد داخل اللات زكوم ديزي كده خبره لساتين جي ديت الله فرياد نوي بردوت لكم جي دوكو مثلا چې دغه مخلوق ته پریاد وکړو نه مخلوق ته پریاد نه کړو الله طریق کیا خو په دې اوخ کو او په دې قسمه غم راښکاره کولو باندې الله سکنه رانیسي رانیسي په دې په هغې باندې چې ته شکایتونه کې مخلوق ته د الله چې الله ما سره دا چل وکړو الله ما سره دا چل وکړو زه یې لیدلی یم او زه داسې شوم او زه هغشان شوم په دې به دې الله رانیسي والعیاذ بالله خو په دې الله رانیونه کوي نو انما اشکو بثي وحزني الى الله او دا طریقه یې زده کړه چې خپل غم او فریاد د همیشه الله ته کوه او الله سبحانه وتعالی د فریاد اورېدونکی دی او هغه څه چې ته غواړې هغه به دله درکړي او په پرده کې به دې وساتي دا خبره موږ مخکې بیان کړې او انسانانو ته چې فریاد کوي نو یو خدای چې الله در په دې ناراضه کیږي چې دا مخلوق زما دی او مخلوق ته فریادونه کوي دویم دا چې دا مخلوق به د پورې خاندي نو درېیم دا چې وبه دې شرمي ټولو خلکو ته به دې راښکاره کړي نو څلورم دا چې کیدی شي مرسته درسره وکړي او کیدی شي ونه کړي او خبره ټولو به کیدی شي کېده او رب العالمین ته چې فریاد کوي نو فریاد د له اوري په پرده کې به دې ساتي او څه چې ته غواړې هغه به دله درکړي وأعلم من الله ما لا تعلمون أو بويكم دلالة ترفنا بغسا تاسو بنا بويكي يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف اي بچو زما لارشين تلاشو كي دا يوسف او درور داغا وغرزي بسيو یو تجسس ته یو تحسس ته فتحسس یو فتجسس نو
تجسس او جاسوسی دا به بد کار کی کی او تحسس دا به خه کار کی کی. یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف، لار شی وګوري ویلټوي یوسف علیہ السلام ورور دغه. ولا تیأسوا من روح الله، او من امید کیږي د رحمت د الله نه، انه لا ییأس من روح الله، یو یقینا نن امید کیږي د رحمت د الله نه، الا القوم الكافرون، مگر قوم کافران. دیزی کی فائدہ چلا اللہ در رحمت نا امید ہے کہ دل در مسلمان شان نئے ہمیشہ بدا اللہ نا امید ساتھ، ہمیشہ پہر مسئلہ کی، ہمیشہ و پہر مسئلہ کی چلا اللہ نا امید دے دا بیماری بختمی، اللہ نا امید دے دا غریبی بختمی، اللہ نا امید دے دا مشکلات بختمی، اللہ نا امید دے چی بچی برا کئی، اللہ نے امید دے چی دا بکی دا بکی، ہر مسئلہ چی تا طرف آئی گی اللہ نے امید سات. وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ، اور اللہ دا امید نبا تمہ نقاتی کیا غد رحمت ذکر توی چی دا کار دا کافرانو دے. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ، نوہر کل چی داخل شدوی پاغ باندی، دریم پیر رالو پا یوسف علیہ السلام پس ریسویم پیر شو، دریم پیر شو، اول پیر راغلیو ناغا چوتی اغرور راولی، بیا پا دویم پیر رالو آغا چا اغرور پاتی کو دای دریم پیر پلار راولی گل چلار شی معلوماتو که نو پا دقا دقا وینان بعد چی معلوماتو که دو بگی بیا رالو دا مصر چکری بگی والا گو، نو کدی مگل بیا نور دقا رای کی دا خوراک و غلر ایک دید پر را گیدو. فلما دخلوا علی نوار کل چی داخل شدوی پا غباندی، قالوا ویوی یا ایوها العزیز، اے عزیزا، مسنا و اہلنا الضر، رسید لید منت او کور و لوز منت تکلیف، وجئنا ببضاعة مزجا، اور اولید منگا تاتا لگی پیسی، فاوفلنا الكیل نپور راکا پیمان منتا، وتصدق علینا او صدقو کب منبانی، ان اللہ یجزی المتصدقین، یقیناً اللہ بدل ورکی صدق کون کتا. رالوی یوسف علیہ السلام تیوی ویتری سکارو کچی زمانگا کوروالا زمان خاندان دل پریشانی کی دے و پا غریبی کی دے غمون زیاد شیوی دی من کرا، یو دغرو رو یو غبلو پیسیم لگی دی خوراکتم زورت تے، حتی سخی سلائی مخ کلیم دا سخاوت مظاہرہ کری دے، نو پا مبانی صدقو کا. سبحان اللہ، اللہ سنگ دا ورزی بدری کی. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، دو رجل اللہ وزب دریک ناغو سولار یوسف علیہ السلام توی صدقو کپا مقبانی دا سوچ بکیو کہ اللہ سنگ دو رجل بدریکی دا اگر انسان دا چی دوی کوئی تا گزار کرو او نن دوی اگر توی چی اونگ بانی صدقو کا اللہ صدقہ کون کی خوخی. نو یوسف علیہ السلام چکر دا خبری ووری دی او پتو توری گی دی چیز ما پلار بانی تکلیب دیر شوی دی او غم موتا دیر دی او غریبیم دیر دا، نو زلی را ڈک شو استرو کی اوخ کرا لی او نور طاقتی نو چی دا قیسی اوک دا کڑے وی. قال ویوی هل علمتم ما فعلتم بيوسف، ايا معلوم دي تاسو تاغكارونا چكريو تاسو دي يوسف سرا،
واخي يودا غدرور سرا اذ انتم جاهلون كلت ويتاسونا فوها اخبرت يدي دول سبحان الله مسلمان الذي سفاي نوزر ولا اول نوكت وكلت تسوي جاهلان نبوي لي زكم ذكر كره ودوی داریک پر داریک کشو زکر چی دا یوسف علیہ السلام دا خبر دا بلا حسین کی دیش بلچا تا معلوم ہے خود دا یوسف علیہ السلام خبر آگا بلچا تا سنگ معلوم ہے شو او غدی تو تاسو دا یوسف صلی اللہ علیہ وسلم معلوم دی قالو یا غوی اینکا لانت یوسف اوی دوی آیت خام خانت خو یوسفی قالو یا غوی أنا يوسف أو يوسف يما وهذا أخي أو دارور دي زمان قد من الله علينا يقينا إحسان كريد الله بمن باندي إنه من يتقي ويصبر يقينا شاشي ذلك تقوى واستو صبرك فإن الله لا يضيع أجر المحسنين نيقين الآن بربادي أجر دنيكي كونكو قالوا يا وي تالله لقد آثرك الله علينا قسم بالله يقينا غركريت الله بمن باندي وإن كنا لخاطئين أو يقينا يومن خامخا دخت كارنا أو الله رح كاركرت غريب بمن باني ده الصبر وده تقوى بدلوا ويبي إنه من يتقي ويصبر پچاکی چی تقوائی پچاکی چی صبری اللہ سبحانه وتعالی داغ انسان او داغ عمل او داغ محنت او کوشش اگر چرتم نزایکی انہو من یتقی و اصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین اگو تی بس تغوری پا منگ بانی او منگ خطاشی و منگ ماف کا او دا اوچیتی انسان خوب یا خوی اوچیتی قالو یا خوی لا تثريب عليكم اليوم نشتي سملامت يا بتاس باندين نرز يغفر الله لكم بخان ديوك يا لا تسوتا دمر غير سلم چطي دلي چلا بيولا بخانم غواري ومنگا يوسو بيسو معاملة بي دنیاوي دیسو پوٹ از مکہ و دیسو انچ از مکہ بی او اگر که منگا روغ نکو ما پی نکو چاہتا نا سنگ ما تا ما پی کرے پا دی خبر پا دی گرمی دا بل سرا پا کلونو پا دشمنی که وزا تیرے دم تا ما تا پا خیر ندے ویر پا دی که دی بخانه نکے لیکن دا سی خبر آشو او که غلطی دا اوش ہوتی یا سا اوزر والا لوٹا نا اوزر لٹاول دا خوز منگ پا دا کی اوزر چاله لطول نه داریک بدگمانی پا سلی بندی کواد داده پختنو غرد داده اگوی طریقه ده و داده اگوی رواج ده هر سو که اگه پلاری که اگه زوی که اگه خزی که اگه ملگری بدگمانی پی کواد خزی ته تلیپونو که غریب اوچت نگو پاول رنک داول تلیپونو چت نگو دا بچت تلی یا دا خزی تی تلیپونو گوز دا کور که بلچا اوچت کو داولی اپل اوچلی اوچت کو رور تی تلیپونو کو زوی تی تلیپونو کو ملگری تی تلیپونو کو اوچتی نکو آب از دی زمک سرینه لگی واضح شو پا دی دوم را اوزرونو که دی بده خبر اگر پار رو بسی ویده زمک سرینه لگی وی اللہ بنده دو مزر سره دا مسلمان سره نختمه مسلمان سره دو منظر چی من ختم ہو لے بیا خودی طول اسر ختمی یہ پہر خبر ہے کسی نے سب بدگمانی کوا او تعلقات پرے دا سکر بس صلف و دائیوی دخپل رور دا پارا با او یا عزر لٹے او یا
او پدی او یو کی چته معلوم نشو کنه به دیسو په دیس کار کې به مصروف ای ځای او ماته نه معلوم خو زر بول لټه دیس ونه پری چې مسلمان دی زما د لاس نه ووت نو مسلمان ډیر قیمتي دی د دې سره تعلق د سره رابطه د دې شپاله سره سوک نه پری نو یوسف علی السلام دا غوی لپاره عذر خو مخکې وکړو اذ انتم جاهلون کلی تاسو جاهلان و نو دې ځکه ته دا نه ما کوزي او به سر دغه نه یغفر الله لكم الله تاسو بخ وهو ارحم الراحمين او غدي الرحم كون كده درحم كون كنا اذهبوا بقميصي هذا ويسي كمش زمان دا فالقوه على وجه ابي نواتويدا بمخد بلار زمان يأتي بصيرا رابشي لدنك دل الله په وحي سره چې ته سي جوړ کا ها کمی سولا ورک دا کمی چې دغه په سترګو لګې دې سره باغا دې سره باغا واپس لید شروع کی واتوني باهلكم اجمعين او راولي ما تا اهل خپل طول او طول راځي وي طول راځي ځکه چې په قحط کې لا پنځه کاله پاتې دي دا خو صرف څو کاله وشو دوه کاله وشو پنځه لا پاتې دي نو ته هغه طول دلته راولي ولما فصلت العير نو هر کله چې جدا شو قافله قال أبوهم ويبلار داوي إني لأجد ريح يوسف يقينا زخام خام ممن بند يوسف لولا تفندون كشتت تاسما بعقل نغني قافلة جداش وده د مصر نه یعنی دا کمرونه چې دلته راغلي د هغوی واپس روان دي الله وی قافله جدا شو د مصر نه نو څومره چې دوی د علاقې ته نږدې کېده یعقوب علیه السلام څه ووي په ما باندې بین لګي د یوسف علیه السلام خو تاسو اوس ما بیا بېعقل ګڼئ اوس خو بیا وایي چې ته څه ګډوډې وې قالو وی ورته هغوی تالله قسم په الله إنك لفي ضلالك القديم يقين تخامخا فاغخ بالبخاني محبت كي بروتي تو ده خبري كي بيدي شروك زهب پیغمبر ده ما ده خبرو تتشاوك لرون خونيشتي ده غنوسو وكور ولا غطوش تبيا خبري كي فلما أن جاء البشير نهار كل جراغ زيري وركونك ألقاه على وجهي خزارك دا قميص بمخدا غابا فارتد بصيرا وقر زيد وغالي دنك استرقوا كار شوروك قالوا يا غاب ألم أقل لكم أي نوي لما تاسوتا إني أعلم من الله ما لا تعلمون تيقينا زبويقم دالا دترف نباغس تاسو بنبويقي يتوستماوي لنوس ما تخو هذا خبر معلومي دي چاقه توستاني معلومي قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا ويدوي إبلارا زمنغا بخانو غالا زمنغ دبارا دقناونو زمنغا دا مسألة مكتر مخي تير الشير دلتا سي مسألة دا وسيلة دو جوندي سلي
نہ دعا غختہ چکل اگر نیک عملی وہ پشر تدی چی جوندے سڑے نوزدو خبر پلار تی پلار زمان دا پارا بخانہ غوارد اللہ نا وہ دیسی منی چی بخانہ تا نا غوارو یہ ستا دا مخ غوارو نا وہ پلار تی زمان دا پارا بخانہ غوارد اللہ نا ان کننا خاطئین یقینا منگا خطا کاریو دیزی کی وہ مسئلہ غدا ما مخکم بیان کرے وہ چی دا باز کسان چکل دا یوسف علیہ السلام دا قصہ بیانی نو دا غدا رونا پا دی قصہ کی بلکل دی سراولی تبا جدا سم غر ظالمان و کافران و او دا دوی دین و دا بی دین و انا دا مسلمانانو خوصی جل شویره خطاعتی شویره نصیب دقا حد پوری ذکر کول پا کردی چی آو دا یوسف علیہ السلام رونا خطا شیو حسدی کلاو دا غوی سرا اگه دلیس اگه کوئی تا گزار کرده خوب آگه کی بید دن نور ننواتا دومره دن نور ننواتا چی بید سرا بگیر دا دقا نیکانو خلکو بیدبی بکیو که دیسیم ننا بکار لکه دا باز حضرات دا معاویه رضی اللہ عنو دا علی رضی اللہ عنہ پا واقع ہے کہ دوم ورنہ نوزی دوم رو پکے ورنہ نوزی چلے چاہ بے دبی پکے شروع کی دو معاویہ رضی اللہ عنہ یا دو حسین رضی اللہ عنہ دو یزید پا مسئلک ورنہ نوزی ورنہ نوزی ورنہ نوزی لگیائی پکے بس پا نور نور سے شروع کی انہی پا معاویہ رضی اللہ عنہ چلے شروع کرا بیا پا نور صحاب کرام شروع کی ذکر علماء داوی وی معاویہ رضی اللہ عنہ تری نور صحابی کرام او چیدہ پردلی تو چھتا کرا کنا بیا بتا پری نور صحابی کرام بسیم خبر رکی ناولنی دیوال آغا دقم معوی ردنی ننتا با معوی بان اعتراضو کن اچھ آغا کدا چلو دا زوی تربیتی نو کرو لیادو باللہ وغدیسی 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 سبال بیس خبر نا تاو بی باری وبانی کن ازکی چاگا دیوال سشو اخولی دو کن با دا خبر یاد ساتی چی دی واقعاتو کی دی نیکان و خلقو با منز کی چی کم اختلافاتو مراغلی نبائی کی سالت دومر جہور نور ننوزی چی لاغ نیکان و خلقو بیعدبی بکیو کی یوسف علیہ السلام رون نزیعتے شئے غلطی تی شئے دا لیتے بخپل ہوئے منگا خطاکاری عرور والا بخانق واری پلار والا بخانق واری خدا بازی بیام بیام نبخی پلاری بخی اچھا سر چی زیعتے کر آگے بخی خدا بازی لو سم نبخی تب جی دسر سزیعتی کرے گو رہے نو حق بوایو خوب آغی کی با دمرا تعدی و مخ کی نزی چی سڑے پا بلی و محضور کار کی پریوزی قال سوف استغفر لکم ربی او یعقوب علیہ السلام زرد چی بخانب ووال مستاس دفار دخبل ربنا انه هو الغفور الرحيم يقينا غاب خانك ونكي رحمك ونكي دي فلما دخلوا على يوسف نعرك لجي داخل شدوي بيوسف باندي ددوي شمار او يا يدري او يا كسان نو دوی طول پا یوز رووتو را روانشو یوسف علیہ السلام والا مخی تراواتو دو میسر باچا بیا پا ملک کی چکم زرخیز علاقو آغای دوی تورک یوسف علیہ السلام دخ پل مور پلار درونو دخ پل وانو دیر غٹا مل مستیاو کر غور لباس غور خوراک در سو لورکو اللہوی کل چی رالو دوی ورننو تو پی یوسف علیہ السلام بانی آوا ایلی ابوی زی ورکو آغا خپل زان سرا مورا و پلار خپل تا وی سیرت کرا دی چیسا ویلی دوی دیو بل نسم تاورا تاوش اور دیر وقت پوری یو بل نیولی و جللی نوچی دومر وقت
یو بچی د پلر نه لري او هغه په کې لوی سړی شي او پلر په کې بوډای شي ملای ټیټی شي یو بل چې ولیدو یو بل نه سمتاو شو. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين أويوي ننوزي مصر تك غواري الله بامن بي دلت بتسبلكو بامني. ورفع أبويه على العرش أو بور تيكر المور أو بلارخ بالبتخت باندي وخروا له سجدا او پریوتو دوی غتا سجده کونکی. مور پلاری پا خپل تخت که نوال دیتا ادب و احترام وی ادب و احترام دیتو یعنی که دا تخت داده دوم نگر سنه دا خو خپل مور پلاری پا غزی منی که نوال دیتا ادب وی دیتا احترام وی یعنی چه دا مور پلار پا مخ که تا پا غر زیبان دی ناسی او تا نوی چه دلتا که نه پا غور زیت ناسی غور کار تکی غور خوری تا اگه تا ست نکی دا بیده بیده دا مور پلار دا باز دا چل کرده جی کور که کم دی زلون تا که کوتهی کمرهی راساسی پا ترهی پیره گیدری ناگه چا دا پاره کی اگه دا مور پلار دا پاره کی دو اسیم وی دو اسیم از را خبر نکی خنور دیسی وی دو اسیم وی دا غزی خواخی و مطلب داری دو اسم ختمیه و پریش دقیقی زیگه پراته آخری و آخری نه مور پلا لبتا غور کمره ورک و ایده اسم بودا بودای دی بودا بودای خودوی لبتا غور کمره ورک غور کت غور سامان دبر دوی پا کمره کی ده ده مور پلا دب و احترام ته ستار سامان غور ستار سه غور دی او اغا پا بورچی خانه کی او یا پا یا وزرده کمره کی پراته دی و بد حل بانه او ستاغ بچه تاسر بکت که او پا تلائی که او پا یو کمره که سمری اگر جلت پر خود ویده ما شمالان دی جی وارس دی ما شمالان دی پتن لگی دی شپیر پاسی او پو جالی در بحر چی دی بوده بوده پرتی دم دی سی لگه ما شمالان دویم پتن لگی شپی کل را پاسی ستی زوره چی دم ما شمالان دی در اوی مثالو دی ما شمالان رولی گی بیمار شی دل پی راشی تکلیف ورت راشی ست زورتی او تا بلکل دا اوی کمره دا کور پا آغا آخری سر کی دولا کمره ور کرده ورفع ابویه علی العرش او مور پلا ریزن سر کین و لو چدی کلو پا عرش بانی پا تخت باید و خرو لو سجد او دا طول پریوتو سجده که اون کی چا تا یوسف علیہ السلام تا نداد آغا خوب تعبیرو کم چی چا کرو یعقوب علیہ السلام کرو وقال ویوی یا ابتی هذا تأویل یا ابتی هذا تأویل رؤیای من قبل اے پلار زمان دا تعبیر دا خوب زمان دے مخید دینا ادادو یا تعبیر اگا خوب شمالی دلو قد جعلها ربي حقا يقينا وقرزو ديلر رب زمان رشتيني يا خوب الله رشتيني كوي وقد احسن بي او يقينا احساني كريدي بما اذ اخرجني من السجن كريتي روي استمزاد جيلنا الله نعمات رايدي نوردا فایده ده ساتی پا خوشحالو که ده نگه ده ایر نشی چی ده نعمتون چه در کردی؟ اللہ در کردی دوست خوشحالی ده خود ده بکی اللہ یاد ده او ده مسلا ما مخی زکر کردی تفسیرن او بار باری زکر کو چی ده مؤمن شانده ده چی ده پا راحت که او پا مصیبت پا دوانو که ده اللہ سبحانه تعالی یاد ده او کم انسان چی صرف پا راحت که پا سخت که اللہ یادی پا راحت که نیا دی اللہ پا سخت که نیا دی نو دوست پا دوی مانی خغط خوشحالی را غلی را خو پا آگا خوشحالی که تی اللہ ندی ایر نو اللہ یو احسان ما سر دا کرده جیل نراویسته
وجاء بكم من البدو او راي واستيتا سود باندينا دبل احسان دي من بعد ان نزغ الشيطان بيني وبين اخوتي فاستغينا چه فساد چه ولو شیطان پا منز زما و پا منز درونو زما کی گوره ویلا فساد چه ولو شیطان چه ولو خانو با دبانو خوال الله نور نعمتونم کردی دا نعمت بیم کردی چه دا کوی نرویسته خواهی دلتا یاد نکو ولی درون سرکوزی نشی بل سبحان الله دین بل ادب یز دکې یو سړی دې معاف کو بس قصه څه شو ختم نه نیم به پیټی کول کیسه ته ګورې مام اپ کړه وګور ته شو مزه ته کړه خو زما ښه اخلاق او مدد سو به چې بل چې کی ویل ته ګور خیل دو ته هله کې ته شو مزه ته کړه وزه خو ما ته باب کړه اخر کې سړی ویل ک د دین غ سزا خو غدي را کړه کته زنم اپ کول ته بس سزا را کړه غدي را کړه خبو وست لغت سزار کړه چې په زې په زې دی و شرموله د دې څنګه غوته دا خبر راځي نه کړه کویره خبر به پټه و ساتل څو زمور پلا روم ولړی نور خلک کوم ولړی زوت بیا و ما چې لز د کوین امر وشته ما غلبو چې کوی ته څنګه تلې لا ته دوی ته ما ویلی چې ماته سو بخلی نه خبره به بالکل راځي نه کړه إن ربي لطيف لما يشاء يقينا رب زما مزيدار تدبير جو جوڑون كده لما يشاء دا كار جوي غالي إنه هو العليم الحكيم يقينا غبار سباندي پوها وحكمة والده ربي قد آتيتني من الملك اي رب زما يقينا تراك لدما تابچاي وسلت متوجش يا الله تمت بچاي ركلي دا وعلمتني من تأويل الأحاديث أخولي تمت تعبير دخوبنو فاطر السماوات والارض اي ناشنا بدا كون كذا اسمان ونعود ازمكي انت ولي في الدنيا والاخره تدو الزماي فدنيا وباخرتك توفني مسلما ما ملك الإسلام بحالاتك والحقني بالصالحين أو مرس ورست دمرقنا نكانو بسي لا دعاء إذنك إذا يوسف عليه السلام يا الله مرمك بديس حالك جزا مسلماني يدوم روشت إنسان سرا غم دي رسيشي داخير خاتمين جدا داخير خاتمين بسنكي دا خیر خاتمه سوچ پکار ده ما مخ که با دی بلی تفصیل کرده بیا اگه تفصیل نیشو کول چه عبرت اگه خیر خاتمه لده تا با دیمه دو که که چه وست سنگه سوچ دو که چه ده مرگ پا وقت که بسنگه دیشه دیر خلق دیشه دی وقت که خی ده مرگ پا وقت که گرد ورش او دیشه خلق کنشتی چه گرد وردی خواه اللہ و لطوفیق ور که ده مرگ پا وقت که سشی ده مرگ پا وقت که خش ما تا استا واقعی ذکر کرده و بعض علماء امام ابن القيم رحمه الله نورو بخبلو كتابونو كم ديسي قسم واقعات راولي چه او کسو پا عراق كي او اغبا او قرآن و تم یادو نو پو خواب دا بانگ ديسي وي چه برا چت تا بخطو سپیکری بنی نا اغلا بانگوی پا دي حي على الصلاح حي على الفلاح كي اغا خواهو كتو چه او كتو با كور نظر پره وطو پای كيو جنی وا ناغ جنیب پر یو نظر سما خواخش شو چی سنگ بان ختم کو آگا کورتا را او دا غوصر ملاقات او بیت تورا تو آگو تی کورتا را جنیب غار گو منگ بے در کو خود تو مسلمانی منگا نصرانیانی ہو گرے مسلمانان نیو
خیر به تم ملت او ظاهری می تو ظاهری هوتی دا بدر کو بدی شرط چې تم د خپل دین پرې دی دې سید دا و پرې دی چې کوم ورځ کې خو دې شو جنی د بو او دی راغه او نکاح وترلې شو او د کور نه دی روان شو د جنی جن سره بو او دلته اعلان کو چې به اسلام پرې خو دو د نن نه مسلمان نه ما او څنګه چې دروازې نه وروته درشل مارخ په کې خو درولې دوه مړ شو دو په جمعه کې باندې او قران وته میادو را بس په دې دوه کې شي چې زکه سموز او داس ډیر کومه نه زما خیر خاتمه بروغي بس وینه زه قران ما ته یاد دې زه بس خراب شمه بس وینه زه خو باندې او جمعه کې بس وې زه تهجد کوم بس په دې چې دوه نه شي ګور خائلن بوسری هر سب بوسری الله به گمراه کړي او خاتمه باق باندې شول ته سودا کوم چې بده مسلمانانو کې د قبر پرستی او د صوفیه دی او د مشرکان دی او دي کول علما نشتی سه ها دوم رغړ علما دي اوس جن ته سوي خو هغه بده خبر نه دی پوه نو دا توفیق محض د الله سبحانه وتعالى طرف نه امي شدق سوال کوي چې الله زما اخر خاتمه بس کی په ایمان سره او دا دعا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك دا دعا جاني په مخ الله سبحانه وتعالى غواړي او دا دعا توفني مسلما والحقني بالصالحين يلا نه كانوا خلق سلم يوزك يعني كانوا سلم قامت پورز را پاسو دني كانوا دي جندي لاندي مرا پاسو نو بیا د یوسف علی السلام د پلار یعقوب او دغه درونه د ټول دغه سره پاتې کیرو د شرازی تاریخ کې چې کله یعقوب علی السلام مصر ته ورسېدو د عمر یو سل ډیر ښکالو او دوی سره ډیر خپل له قول د مصر بچا ورکړه دوی په نوم کړه او نو په مصر کې به یعقوب علی السلام ول اسکل جون نور تیر کو او کله چې مړ شو نو د وصیت مطابق د غزا منو د غاغه جسم واپس وړو کنعان ته ولته ولا قوال خلیل چې الته خخ کو مخکنه د غزي کې سوخ خختي ابراهيم عليه السلام سارا اسحاق او د غزا او د يعقوب غزا عليهم السلام د ټول التخخ یوسف علیہ السلام دا غره مرګ نه بعد دا غره مرګ نور سډیر وخت پوری ژوند دیو دعوت به کو او بچای د کارونه دا په لاس او زموریان وسری به د مفات شو نو دریا نیل په غاړه باندې ته خخ کو بچو به ورسته چې کله د موسی علیہ السلام زمانه را ل نو دې دا غزن راو ایستو چرته ویړو مکه کې نه انته ویړو دا خپل پلان نکسره خوای کې خخ کو ذلك من أنباء الغيب دا چی ذکر شو نو دا خبرنا دا غیب ندی دا طول خبری رسی دا دا غیب خبری نوحی الیک چی وحی کو منگتاتا وما كنت لديهم او نبی تددوی سرا اذ اجمعوا امرهم كلتي مزبوطو دوی کار خپل وهم يمكرون ودي چلون جوړول وی تو سر په وخت کې نه کله چې یوسف علی السلام ورونو چل جوړو چې یوسف په سنگ کوی ته وزارو به د نوري خبرې نو دې کې خوازی خبره ده چې یوسف علی السلام اخو موږ سره تیر شو چې هغه په غیب نه پوهېدو خو دې ځکه دا چې رسول صلی الله علیه وسلم سره علم الغیب نشته یو او دوی مده چې رسول صلی الله علیه وسلم حاضر ناظر نه دی که رسول صلی الله علیه وسلم کې حاضر او ناظری هر ځکه رسول صلی الله علیه وسلم حاضر او ناظر نه بیا ته الله څنګه وي ته په هغه ځکه نه وي ته په هغه وخت کې نه وي لکه څنګه چې مخکې تیر شو سورة العمران کې چې الله سوي وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم
تباوه کې د هغه سره نیو کړی چې هغه د خپل قلمونو دریاب ته گزارل د دې لپاره چې څوک به کفالت کوي چې د مریم نو تاسو سره نیو دي چې سفارت د خلکو باندې کوم چې لوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حاضر ناظر دي سب د دې خلکو د ذهن ته زه حیران یم پیغمبر حاضر ناظر دی نو چې پیغمبر حاضر او ناظر دی کو نو د زید ته مې سې چې پرې خو دې په جمعات کې وی د زید ته پرې دلته راځي مطلب دا شو چې مخکې نه وکنه ورسې دی په دې کې مخکې نه وس راځي نو به حاضر ناظر نشو خدوی د کله چې د عید میلاد النبی مناوي او پاورز د اخترونه کوي نو هغه ته وی چې دی ورځ باندې به زمونږ حبیب راځي او رسول سلام برازي او دا د دروغ دا پوسټر او د شینمینو پروګرامونو لپاره د نشر کوي خودی ته دوی سوچ لرنه چې د خلکو پیغمبر حاضر ناظر دی وی راځي با مطلب دا چې مخ کې سو نو نو په ځان به خپل راځو دا چې راځي خو مطلب چې مخ کې نو حاضر ناظر نشو به او نور د سټی درایل چې هغه موږ سره مخ کې تیر شي دوی خو دا مخ ته به یو دلیل راځي وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين أو ندي دير دخلك ناقر كي رسكيت إيمان رولنك الله يتير خلق إيمان نرول أقر كي ترسكي دا وزي خبر مخي بار بار ترشيوي دا چه دير والي وكم والي اعتبار أغنشتي اعتبار دليل لدي او دا یو قانون یت ساتي چې هميشه ډېر خلک بابا گمراهي کې ډېر خلک نه پويږي ډېر خلک شکر نه ادا کوي ډېر خلک په باطل دي دي چې الله وي وي نه دي ډېر خلک اگر کته یې رس کې چې دوی ایمان راوړي خو ډېر خلک ایمان راوړین کې نه دي وما تسالهم علی من اجر او نو غواړی تر دوی نه په دې باندې سمزدوري انه الا ذکر للعالمین نه دې دا مگر نسیت د پاره د خلکو وكأي من آية في السماوات والأرض أو دير دليلنا شتی په اسمانونو کې او په ځمکه کې دلیلونه څه د توحید الله یو توحید دی نخې په اسمانونو کې او په ځمکه کې یمرون علی ورتیریږي دوی پاغي او هم عنها معرضون او دوی د هغې نه مخړوونکي دي وما يؤمن أكثرهم بالله أو إيمان أو رجال دخلكنا بلا باندي إلا وهم مشركون مگر بديس حال كي جدو يشركون كي دو نشنا حقيقة الله بارك جي أكثر إنسانان إيمان رولي بجواباني خديسة دی مشرکان وی بدا پخلا چیز مؤمنی هم کار بدا مشرکانو کئی دا خبر اللہ کئی زینکو مور وی بزانت مؤمن وی زم مسلمانی تعلقی در درگاون و دربارون سرده وی بدا چیز مسلمانی ما تعلقی در تاویزون و در کود و منتر سرده وی بزم مسلمانی ما او پلانی بابا را ورسه او پلانی را مدد شا دا چگه بوی اللہ وی دیر بتا تدیسی ملاوشی ایمان نرولی مگر دیسی چی شرک با سرم که دیگیا بای افا امینو ان تأتیهم غاشیت من عذاب الله ایا نو پا امن کی دی دوی دا دینا چرا بشی دوی تا پتون که دا عذاب دا لانا او تأتیهم الساعة یا براشی دوی تا قیامت بغتة ناسابا وهم لا يشعرون او ديبان بويگي اي دوی پا امن كي دي چلی سنیشی كي دي
د الله دی شي عذاب په دوی دی نشي راته چې دوی بالکل تباہ کی ختم کی یا قیامت راش. قلت ورته وایا هذه سبيلي دا زما لار ده ادعو الى الله رب لم خلق ده الله طرفته على بصيره بدليل سرا انا ومن اتبعني زو غسوك چې زما تابداري کوي. دعوت کوم خو د سفرنا کې دلیل پرنا کی دی علم پرنا کی علی بصیره مخکمه دی خبر ته اشاره کړي زوږ په معاشره کې ډیر رونه تبلیغ او دعوت کار کې او علم وسره نه او که دعوت او که تبلیغ ولته ستل لسوي ادعو الی الله علی بصیره د دلیل پرنا کی دی علم پرنا کی انا ومن اتبعنی پیغمبر ته بدارانو دغه کار کوي د ته چې لږه بغیر علم دعوتونه کې ته خو د پیغمبر ته بيداری بیا ونه کړ کنه علم ازدکه دلیل ازدکه دا غینه به دعوت کوه نو فائدې به ډېرې او چې کله سره علم کې علم نه او دلیل نه نو نقصان سي نقصان زیات. انا جوړ د ام پړو مدرسه ده د دې چې د سید ام پړو مدرسه ده ولې ام پړو ته سبق نه خېس ام پورته به علم نه خې خو به چې څوک راغی دو درې ورځې وچلېږي او بیا د هغه نه غټ مولوي صاحب جوړ شي بیا بیانونه کوي. پرون به په کرکټ کې لېږي کته به ځي بره به ځي توبه وویسته ګناهونه یې پرېښودو ګیره پرېښوده نن څه کوي نن بیانونه کوي په ممبر د رسول صاحب د وارثانو په ممبر بنای شي او چې څه په زړه کې رالو څه وي او خلکو ته سبحان الله ماشاء الله وي نو کم سه کم دومره خو په کار دی کنه جنازه څه ویمه د دې څه دلیل خو په کار دی کنه. وسبحان الله او پاکی د الله لرا وما انا من المشرکین او نیم زده مشرکانو د ډلینا وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا أو ندي لي قلي من قمخ كستانا مگر سري نبوت سري پچاكي دا پا سرو كي خزو دا نبوت نمي نوحي إليهم وحي بكولا من قاغويتا من أهل القرى دكلوالونا افلم يسيروا في الارض عين نجرزيد بزمك كي فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم بشوري تسنگ شو انجام دا كسانو چمخ كي ولدينا ولدار الاخره خير او خامخ کور د اخرت غرده للذین اتقوا د پار د کسانو چې تقوا کوي افلا تعقلون ای نو عقلنا لری حتى اذا استيأس الرسل تر دې چې نا امید بشول پیغمبران یعنی دعوت خو بکوي هر قوم ته پیغمبران راغلي دغوی دعوت کړي تاسو هم کوي الله وي سخت به باندې مرزي هر قسم مصیبت به باندې راځي دعوت په لار کې نو دې سي مصیبتونه راغلي په پیغمبرانو باندې چې غوي به نه امید شو نه امید به شو د سنه د خلکو د ایمان راوړونه به نه امید شو حتی اذا استيأس الرسل وظنوا انهم قد كذبوا او ګمان به وکړو چې یقینا دوی ته دروغ ویلې شوې دي قومونو بدا گمانو کو چی نده چی کموی چی عذاب برازی و قیامت برازی دست دی دا دروغ دی نا پیغمبران با نا امید شده اگوی دا ایمان رولونا او اگوی دا گمانو نا کول وی نده چی سوی دست دی دا دروغ دی. جاءهم نصرنا نراغ اگوی تا مدد زمنگا فنجی من نشا
نو بچ بکڑے شو غسوک چی اختل با منگا ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين او نشي واپس کے دے عذاب زمنگا دا قوم مجرماننا لقد كان في قصصهم عبرا يقينا خامخا اشتي بقي سداغوي كيبرت لأولي الألباب دبارة دسفا عقل والو الله بدي واقعك دير غط عبرتنا دي ما كان حديثا يفترى ندي دا قرآن خبري چي دزان نجوري كريشوي دي ولكن تصديق الذي بين يدي مگر نازل شوي دي دا پار دا تصديق دا كتابونو چي مخيو دا دينا وتفصيل كل شيء او دا پار دا تفصيل دا هر شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون او دا پار دا هداية او دا رحمة هغ قوم لرچی ایمان راوڑی دا دید پر اللہ وی دا قرآن نازل شے چرا مخکینی کتابونو تصدیقو کی او تفصیلو کی او ہدایت تے او رحمت تے دا مومنانو دا پر حدیث رو واقعی دا یوسف او سورت یوسف ام ختم شو او پا دی کی غٹ فوائدو اسی کسی دا سنتا پوسو کمیش دین کم کم فوائد ہر سلیتا بسن اسا فائدہ ملاو شوی کن یوسف علیہ السلام پر واقعہ کی دی کے چی سو چکے پس سون و فائدی دی خوزی سو ذکر کی غٹ فائدہ و غٹ درس دی یوسف علیہ السلام پر واقعہ کی چی صبر بسنگ کی و دی صبر میوہ سدا خلق و تبا معافی سنگ کی دی یوسف علیہ السلام نے ازدہ کول واری چی کم زکو سیگی دا غوی قدر بکی دا غد عزت بر خیل ساتی لکی سنگ چی یوسف علیہ السلام دا عزیز مصر دا عزت خیل ساتو حسد تواکی انسان خلکو لبا اوزر گوری که خطاش چی سخت که سخت دمانی رایشی اللہ با نپریدی ہمیشہ برا بیتر اللہ سر ساتی چاہر سر بد کری تب وہ سر خسن کیا گا بہت یوسف علیہ السلام نے اجزہ کے خادہ مشہران سر مشورہ لکہ یوسف علیہ السلام خوب بولی دو نو لڑ پلار تے ہوئے پلار سر مشورہ اکڑا درست دین اغسطے کی چی دا مشہران و مشورہ اغسطل پکار دی دا پیغمبرانو سر علم الغیب نیشتی دا اللہ دا رحمتنا نا امیدینا نا پکار دا گناہ دا زینب تیخ تسنکی دا یوسف علیہ السلام نیزدکا دا وسیلی مسئلہ پا کی ذکر شوا چیو جوندے سڑی نا دا آغا طویلشی دعا زمان دا پارا ہوا جی دا چانا چی گناو شو دا خلق و مخ کے و ملامت کے نا خوب بہر چاہتا نا بینے مگر آگا چاہتا چیتا بانی مہینے و تبی مہینے چانا چی جرمو شو دا آگا پا زیب بل نرانے کی دا اخکولی فائدہ با چاہیے وزارت و مشرطیہ دا آگا شریط پارا پکار دا چاہتا دا آئی حق داری چکم علم در سری اگر با نور و خلقو تخی اگر با پٹھے نا کشر چی مشر سر خبر کئی نو مشر لپکار چینا کشر و نرٹی اگر خبر پورا واوری لیکن سنگ چی عقوب علیہ السلام خبر واوری دو یوسف علیہ السلام دا ایلہ پا کار چی حکمت سر کار والی لکہ سنگ چی یوسف علیہ السلام پا جیل کی دعوت ہو کو دا ملگرو سر خواہ اخلاق او خروابیت جڑو اللہ کہ سنگ چی یوسف علیہ السلام جیل والا توی یا صاحبی سیجن
دعوت چې کې ناغه به د علم او د بصیرت او دلیل پر وړاندې کې نظر لګي د حق دی مشران سره په کم ترتیب باندې خبرې کې د پلار سره د نور مشران سره د بدی سوبر سره بدی واقع کیږي دک اخر خاتمه له اعتبار دی اهم خبره دغه ده او بدی سره زموږ درس مو اخر خاتمه ته ورسید د ګوره اسستاسو له ذهن زموږ د ملګری عدد شي ګوره تاسو د کوم فوج ته سره وښتو کنه دا به تاسو ته دیسی کسان ملو شي مدرسو کې سبقونه ویل دغه په ذهن کې مدرسي دا علم دي چې نه لږه بس دا په مدرسو کې پروت ته صرف په مدرسو کې نه دی پر خاص عمر دی به نه ملوي نه دی پر کوشش او مهنت پکار دی کوشش او مهنت تاسو کو د فوائد هم یو سوره وښتو یعنی چې سره د قران کولو کې او کینی وته سره د ترجمه او یا کم ټیم کې چې درس کیږي او ته هر فائدې په پانه باندې لیکي او درس په اخر کې به شروع کیږي او بسم الله یو د دوه مره درې مره سره مره او دیش او دیش دی راځم کړی دا کوم رول چې دا ولنه سورۃ یوسف دا ولنه د اوسه پورې د فواید لیکي دا غسه موسم ډیر شي فواید الله سبحانه تعالی موږ په خپل دین باندې پوګی دې سره درس ختم کو ان شاء الله ما ذکر نه بعد سورۃ کهف نه شروع کو